这么理由给他叫不到。嗯。مولا ولا ابو خان و احمد علی دی امتیاز دی تاسو مړه سنه خبرې نه باریا دی کوسیان نو خبر تا لګ شان مسافری کړي نو کوم زبردست ګو دې لګ ته ما پتا ده زبردست ګجرا وانی نو یو نیم کال او دوه کال پس راتل نه مړه ما پنجاب وا ته کال اقولی دا دغه نه مخکی دیر الحمدللہ صحبت ہوں جی خڑی پیسی دی گیا تو خود دل نہیں پکا پیش بھی ہاں ہاں بکنے نمو اس طرح سو یعنی چھ مانا ہوا تم یہ اشتی دانتا تیری کری نما ہے چھو بدا غلق ہے تیری کری دیں گا نا ہاں ما ہو چرت دا تو میں اشتی دانتا دیلا اور نم دا کم نم لگلی ہاں ما ہو پردیس کمالی افساد ہو ما تو اسی سبینہ نواتی مخاندا پرون دے دا تا پوس کو شاپے سر یار ما خدا دا نمبر ملو او نت ملاوی او رنجی موش او نت ملاوی او تو بیا غانی نمبر ملاوی کو بیا لگا شو استان نمبر ملاوی جی منم وہ نمبر کی بار کو یا سوم بار کی بار ہاں سوم بار کی اغه پیری اغه هوا ها زوی شویس نما اوس مبارکی ور روسه ده دا واغه ګوریل تا ما تا ګور درنګو کو درې زلا ها نو دا غای نه ناز سین نه مبارې بل نه راځي پر سوي پر سوي تلاته کفر تلاته کفر سیاره مسوایه وته دې کې دا ور روسه ہاں دی مردار پس دی خپری دی مردار دینا میں چڑیا گرم خدی ہاں نیشتا تا بل دکان کے برے کتے دکانا مشکل ہے تغفر اللہ دا سنگا گونڈا دے دا سوا پس خبا کی گئے اگر یہ پیجنی نوی دا سنگا گونڈا دا مخنا رائے دا مخنا رائے دا دریو کچھ تو رائے دیرے کار دی مردار ہرگاڑے دی پس دی پروتی دا سے اور چاہ پکر آور سنانا لور دی دا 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 تو گراوست تھی گراوست تھی ہاں خلا پہ گراوست تھی ہاں گراوست تھی دیم چلا کر دا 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 تیاری کی الیکشن ہاں ہاں قدم دو کلی مشران دیا پچرا والے تک دے دنیا نشتا تڑ لو پران استل کیو پ جنگ کو بل پ جنگ کو بخان دے کونا ٹنگا کو سا ہاں اس گنڈا نے کس طرح پار تلا دے باقی من اخلا دے با ٹی وی نے پوری Ay, ¿qué es lo que hiciste?